أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. په دې آیتونو کې الله رب العالمین یو مثال ورکړی دی د هغه خلکو چې هغه د الله رب العالمین د دین په خلاف باندې خپل صلاحیتونه خپل مال لګوي. د هغې وضاحت هم الله رب العالمین په خپله کړی دی. دویم نمبر الله رب العالمین یو قانون او هدایت جاری کړی دی چې تاسو به د کافرانو سره همرازي نه کوئ، د دشمنانو سره به د اسلام رازونه هغه نه شریک کوئ. بیا د هغې دپاره الله رب العالمین اسباب ذکر کړي دي چې دا به ولې نه کوئ. نو د هغې دپاره یو څو اسباب الله رب العالمین ذکر کړي دي. د مثال حاصل دا دی چې الله رب العالمین فرمایي چې هغه خلک چې هغه صرف په دې دنیا کې هغه خرچه کوي او مقصد آخرت نه وي یا د آخرت په نوم باندې خرچه کوي، په هغې کې اخلاص موجود نه وي، نو د دې مثال په شان د هغه هوا دی چې په هغې کې ډېر زیات یخوالی موجود وي او هغه هوا په یو فصل باندې ورشي نو هغه فصل بربادوي. نو دغه شان د انسان ژوند دی. د انسان دا ژوند چې دی نو دا یو پټی دی، یو کیتی ده او په آخرت کې به دی هغه څه ریبي چې کوم په دنیا کې ده څه کرلي دي. نو که په اخلاص باندې کرلی وي، د یخې هوا نه محفوظ ساتلی وي، نو دی به خپل عملنامه خپل اعمال د هغې ورته بدله او جزا په ښه طریقه باندې میلاو شي. خو که ده په هغې کې ریاکاري کړي وي، د نفاق نه پکې کار اخیستی وي، د منافقت نه او د کفر نه پکې کار اخیستی وي، یا د دنیاوي مفادو دپاره مفاد پکې ملحوظ نظر ساتلی وي، نو د آخرت مرګ چې کله په ده باندې راشي نو د ده پټۍ او عملنامه هم همدغه شان خالي شي لکه څنګه چې دنیاوي پټۍ وي. فصل چې دی نو په هغې کې تر و تازه وي، ریبلو ته هغه نږدې وي، اچانک په هغې باندې یو طوفاني او سخته هوا راشي، د هغې سره هغه مکمل هر څه چې دی هغه برباد شي. بیا مدینه منوره کې صورتحال دا و چې د نبی علیه الصلاة والسلام د هجرت نه مخکې چې د مدینې کم اصل باشندگانو اوس او خزرج د دیو بنیادی تعلقات، هغه ظاهره خبره ده په مدینه کې چې کوم درې قبایل د یهودیانو اوسېده، بنو قینقاع، بنو نذیر او بنو قریظه، د دیو سره تعلقات او همدردیانې وي. ځکه دغه بنو قریظه دغه یهودیان چې څومره وو نو دیو د آسماني دین دعوه لرله، نو د خلکو د دیو سره یو عقیدت، احترام او محبت موجود و. چې کله نبی علیه الصلاة والسلام هجرت وکړو، د هجرت نه پس هم بیا ناسته پاسته موجود وه، ځکه د الله رب العالمین د طرف نه لا منع نه وه راغلې، ځکه دا امکانات موجود و چې دا اهل کتاب هم اسلام قبول کړي، لکه څنګه چې د مدینې اصل باشندگان اوس او خزرج دیو اسلام قبول کو. خو چې کله هغوی اسلام قبلولو ته تیار نه شو، په زړه کې یو بغض او نفرت راوچت شو د نبی علیه السلام په خلاف باندې، او د مسلمانانو په ذهنونو کې به شکوک شبهات اچول، ظاهري دشمني نه شوه کولی، ځکه په مارکیټ باندې د هغوی قبضه وه، په تجارتي منډیانو باندې د هغوی قبضه وه، نو د مدینې د خلکو سره تعلقات ساتل د هغوی یو مجبوري وه، تجارتي مجبوري هم وه او نورې مجبوریان هم داسې موجود وي چې د هغې په بنیاد باندې دیو تعلقات ساتل. نو الله رب العالمین مؤمنانو ته هدایات ورکړو چې د دشمن سره به همرازي نه کوي. بطانه ویلی کېږي یو انسان سره د زړه راز شریک کول، هغه د خپل راز نه خبرول، دې ته بطانه ویلی کېږي. نو الله رب العالمین فرمایي چې د مؤمنانو سره به رازونه شریک کې، د کافرانو سره به رازونه نه شریک کې. د هغې سبب څه دی؟ نو اولنی سبب دا دی چې دیو څه کمی نه پرېږدي تاسو ته په نقصان در رسولو کې. که چېرته هم وس برشي نو فوراً په هغې کې نقصان تاسو ته در رسوي. دویم دا دی چې دیو خوښوي هغه څه چې کم تاسو په مشقت کې اچي، چې کله به مسلمانانو باندې تکلیف راشي نو دیو ډېر زیات خوشحاله کېږي چې شکر د تکلیف پې راغی،
او درېمه دا خبره چې د دیو د زړه هغه بغضونه او نفرتونه د دیو د خلو نه ظاهر شوي دي په مختلف موقعو باندې دیو خبرې اترې کړي دي دا د معاشرې عام فطرت هم داسې وي چې کله ناکله په خوله باندې د ډېرو خبرو هغه اظهار وشي او بیا الله رب العالمین فرمایي چې په خوله باندې د کمې خبرې اظهار کیږي نو د هغې نه سخت حسدونه نفرتونه کینې او ارادې هغه د دیو په زړونو کې پرتې دي خو لهذا الله رب العالمین تاسو ته احکامات درلیږلي دي نو د عقل په رڼا کې او د عقل په بنیاد باندې د دې نه عبرت واخلئ د دې احکاماتو پیروي وکړئ دویمه خبره بیا الله رب العالمین د دې په ضمن کې دا هم کړ ده چې تاسو یې ای مؤمنانو تاسو د دیو سره محبت کوئ د زړه چې ناسته پاسته ورسره کوئ نو په زړه کې ستاسو منافقت موجود نه وي خو دیو ستاسو سره محبت نه کوي بلکې ټایم پاسې در باندې کوي دویم دا چې تاسو له د دوکې در کولو کوشش کوي دریم دا چې خپلو مفادو دپاره تاسو استعمالوئ او اصل خدا دی چې تاسو په ټولو کتابونو باندې ایمان لرئ نو پکار ده چې دیو ستاسو سره محبت کولی او دیو په ټولو کتابونو باندې ایمان نه لري کله چې دیو ستاسو سره ملاقات کوي نو دیو وایي چې موږ ایمان راوړی دی خو چې کله ستاسو نه جدا شي نو په تاسو باندې دا ګوتې چیچي دا یو تعبیر الله رب العالمین کړ دی چې کله انسان له غصه ورشي نو څوک خپل سر له هغه سپېړې راچوي څوک کپړې چې دی نو اغوښتلی ډېر خلک داسې دی چې هغه په ځان باندې چکونه لګوي نو په عربو کې هم دا یو رواج موجود و چې کله هغوی له به غصه وراله نو د ګوتې دا سرونه به په خوله باندې نه نباسه د خپلې ګوتې به یې چیچلې نو الله رب العالمین فرمایي چې دیو تاسو باندې دومره غصه کېږي خو ته ورته ووایه چې تاسو غصه شئ او په دې خپله غصه کې د تاسو نه مرګ درشي الله رب العالمین د سینې په رازونو باندې عالم دی که چېرې تاسو ته یوه نیکي یو فایده د دنیا رسي نو دیو ته تکلیف میلاویږي او که چېرې تاسو په یو مصیبت کې اخته شئ نو دیو په هغې باندې ډېر زیات خوشحالیږي د دې علاج څه دی د دې دومره سخت دشمن کله چې په معاشره کې موجود وي نو د هغې علاج الله رب العالمین دوه نسخې ښودلي دي یوه نسخه دا ده چې تاسو به صبر کوئ خپل ځان به الله رب العالمین ته سپارئ دویم دا ده چې تقوا به اختیاروئ د الله رب العالمین نه پرهیزګاري به اختیاروئ نو د دیو سازشونه د دیو مکرونه د دیو چال چلن هغه به تاسو ته هېڅ قسمه نقصان نشي در رسولی دا د الله رب العالمین د کلام اخکاره الفاظ دي او الله رب العالمین ستاسو په اعمال باندې احاطه کوونکی دی هغه به ستاسو سره حساب کتاب کوي د جزا او د سزا مالک الله رب العالمین دی مثل ما ينفقون مثال د هغه خلکو ينفقون چې هغوی خرچ کوي خپل مالونه خپل اولاد فی هذه الحیات الدنیا په دغه ژوند د دنیا کې کمثل ریح پشان د مثال د هغه هوا دی فیها صر چې په هغې کې سخت یخوالی موجود وي اصابت حرس قوم او هغه هوا ورسیږي د یو قوم پټي ته ظلموا انفسهم داسې قوم چې هغوی په خپل ځان باندې ظلم کړی دی فاهلکته نو د دیو د ظلم په نتیجه کې او د دې هوا په نتیجه کې دا پټی او دا فصل برباد شي هلاک شي وما ظلمهم الله رب العالمین په دیو باندې څه ظلم نه دی کړی ولکن انفسهم یظلمون لیکن دیو په خپلو ځانونو باندې مسلسل ظلم کوونکي وو یا ایها الذین آمنوا ای هغه خلکو چې ایمان هم راوړی دی لا تتخذوا بطانة من دونکم تاسو منیسئ په سرګوشۍ سره په دوستۍ سره په همرازۍ سره من دونکم د خپل ځان نه علاوه نور خلق د مؤمنانو نه هټ کر د بل چا سره د زړه راز به نه شریک کړي لا یعلونکم خبالا دیو اس کمې نه پرېږدي تاسو ته په نقصان در رسولو کې څومره نقصان چې در رسولی شي موقع ورته میلاویږي نو هغه موقع چېرته مسکوي نه بلکې کوشش دا کوي چې په څه نه څه طریقه درته نقصان در ورسوي ودو دیو خوخی ما هغه څه عنتم چې تاسو په مشقت کې اچئ کم څیزونه چې ستاسو دپاره تکلیف دی دي نو هغه دیو خوښئ قد بدت البغضاء په تحقیق سره ښکاره شوی دی د دیو بغض او نفرت او دشمنی من افواههم د دیو د خلونه د دیو په مجلسونو کې بعضې خبرې داسې وایرل شوي دي او ښکاره شوي دي چې دیو اظهار کړی دی چې یاره د پیغمبر سره زمونږ دشمني ده دی مونږ برداشت کولو ته تیار نه یو
وما تخفي صدورهم اکبر او سچ پټي د دیو سینې اکبر نو هغه د دیو د خولې د نفرت او د دشمنۍ نه او د ظاهري حرکاتو نه ډیر سخت دی قد بینا لکم الآیات په تحقیق سره تاسو ته بیان کړي د موږ خپل احکامات ان کنتم تعقلون کچره تاسو د عقل نه کار اخلئ نو د دې پیروي به کوئ ها انتم اولئک تحبونهم خبردار تاسو یې مؤمنانو تحبونهم چې تاسو د دیو سره محبت کوئ په اخلاص باندې ورسره میلاویږئ لین دین ورسره کوئ دو نمبري ورسره نه کوئ ولا يحبونکم لیکن دیو تاسو سره محبت نه کوي په ظاهره به در سره کینی او په حقیقت کې به درته سازشونه کوي وتؤمنون بالکتاب کله او تاسو په ټول کتابونو باندې ایمان لرئ چې دا د اتحاد او د اتفاق بنیادی نقطه ده پکار ده چې دیوم تاسو په کتاب باندې ایمان راوړی وي که ایمان نه راوړي نو پکار ده چې دشمنی خو نه کولې و اذا لقوکم کله چې دیو ملاقات کې تاسو سره قالو نو دیو اوی آمنا چې مونږ ایمان راوړی دی د اهل کتاب منافقانو و اذا خلو کله چې دیو جدا شي عزو علیکم الانامل نو چچی پتاسو باندې د خپل غوتو سرونه انامل د غوتو د سرونه ته ویل کېږي غوتو ته چې د غصې د وجه نه پتاسو باندې چچی د غوتې من الغیظ د غصې د وجه نه قلت ورته وای د الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دغه دشمنو به دغه حل دی چې موتو بغیظکم په خپل غصه کې د تاسو له مرګ درشي او په خپل غصه کې تاسو مړ شئ ان الله یقینا الله رب العالمین علیم بذات الصدور د سینې پر رازونو باندې علیم او په ذات دی ان تمسسکم کچری ورسیږي تاسو ته حسنه سپیده درته میلاو شي دنیاوی پیدوي اخروی پیدوي یا پس کیفیت کې دسی چې تا ته په خوشحالي میلاویږي نو تسؤهم دیو په هغې باندې خفه کیږي و ان تصبکم سیئه او کچری ورسیږي تاسو ته نقصان مالی جانی نقصان درته ورسیږي تکلیف درته میلاو شي اسباب د خفګان بیا موندې شي یفرحو بها نو دیو په هغې باندې خوشحالیږي ډېر خلک په معاشره کې هغه داسې وي چې اسلام چې کوم بنیادی تعلیمات ورکړي دي په هغې کې د انسان ډېر خوشحالي وي الله رب العالمین پیغمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې د خوب وویني دا خوب به هر چاته نه بیانې داسې کس ته به خوب بیانې چې هغه ستا خیرخوا وي هغه د خوب په تعبیر باندې پوهیږي ځکه کیدای شي داسې خوب تعبیر د لرو باسي چې هغه ستا الټه لاړ شي دغه شان د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د احادیثو نه دا میلاویږي چې هر چاته به فریاد نه کې دغه معاشره کې ډېر خلک داسې دي چې هغه ستا د فریاد نه خوند اوچتوي هغه کس ته به خپل فریاد وړاندې کې چې هغه ستا فریاد رسی کولی شي هغه ته فریاد وړاندې کې هغه ستا په فریاد کې ستا سره مدد وکړي په هغې سره ستا سره د خفګان مظاهره وکړي نو الله رب العالمین دا اصول ذکر کړ دي په قرآن کریم کې اشارات موجود دي او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په حدیثو کې په دې کې باندې صراحت موجود دی چې چا سره ته فریاد بیانولی شي چا ته فریاد نشي بیانولی دغه شاندام یو شان دی د مؤمن چې کله تا ته څوک فریاد بیان کړي نو د هغه په زړه کې به الله رب العالمین څه خبر اچولي نو ستا د ایمان دا تقاضا ده چې ته به د هغه فریاد رسی کې د هغه سره به هغه مشکل هغه به ورته حل کې د هغې نه به خوند نه اوچتی د هغې د دوباله کولو کوشش د دې نه اسلام منع کړ ده او دا د یهودیانو کوم روش و چې د هغې په بنیاد باندې الله رب العالمین هغه برباد کړ دي او عام اصول الله رب العالمین دا ذکر کړ دي چې په داسې صورتحال کې چې کوم بهترین علاج دی نو هغه دا دی چې و ان تصبرو ته به صبر کې د صبر دې ته ویل کېږي چې وفوض امري الی الله رجل مؤمن چې کله ډېر زیات تنګ شو نو هغه دغه اعلان وکړو چې زه خپل ټول کارونه الله رب العالمین ته سپرد کوم او الله رب العالمین ته سپارم او الله رب العالمین په خپلو بندګانو باندې ښه علم لرونکی دی وتتقو د الله رب العالمین نه به تقوا اختیاروي په دغه ټایم کې به نافرمانی نه کې د چا په دشمنۍ کې په نفرت کې په بغض کې به دومره انتها ته نه رسي چې بیا واپس کېدی نشي د جذباتو نه به کار نه اخلي کله ناکله د انسان جذبات هغه په معاشره کې چیلنج کېږي نو د خپل جذباتو استعمال به په ښه طریقه باندې کوي دا د تقوا تقاضا ده داسې نه چې وقتي طور باندې تاسو په تیش کې راولي ستا د خولې نه داسې څه کلمات وځي چې وروسته پرې ته خپیمانئ یا ستا د لاسو نه داسې حرکات او سکانات وشي چې بیا د پوره زندگی چې دی نو هغه پرې ته د خپیمانتیا هغه مظاهره کوي او همیشه دپاره خپیمانئ په دې جیلونو باندې یو جمله لیکلې وي چې د 10 سکنډو غیرتي
د کلونو باندې چې د هغه بیا د بېغیرتۍ ژوند هغه تیری د صرف د 10 سکنډو هغه جذبات هغه مخې ته راشي او بیا دشمني راشي د دشمنۍ په بنیاد باندې د نسل هغه په دشمنۍ کې پریوزي د باندې په خپل هغه ژوند هغه تنګ شي نو الله رب العالمین اصول دا ښودلی دي چې تصبرو تاسو به صبر کوئ وتتقو د تقوا نه به کار اخلئ د دې پیده به دا وي چې لا یضرکم کیدهم شیئا تاسو ته به د دې مکر و فریب سازشونه پروپیګنډا هغه به هېڅ قسمه نقصان نشي در رسولی ان الله یقینا الله رب العالمین بما یعملون محیط د دې په اعمالو باندې احاطه کوونکی ذات دی لفظي ترجمه ته ګوره مثل ما ينفقون مثال د هغه خلکو چې هغوی خرج کوي فی هذه الحیات الدنیا په دغه ژوند د دنیا کې د دنیاوي مقاصدو دپاره د آخرت په خلاف باندې کمثل ریح پشان د هغه هوا دی فیها سرون چې په هغې کې یخوالی موجود وي اصابت او دا ورسیږي د هوا حرس قوم د یو قوم پټي ته ظلموا انفسهم داسې قوم چې په خپل ځان باندې ظلم کړی دی فهلکته نو هغه برباد کی وما ظلمهم الله رب العالمین ظلم نه دی کړی په دیو باندې ولکن انفسهم یظلمون لیکن دیو په خپلو ځانونو باندې ظلم کوونکي دي چې نعمت در الله رب العالمین درکړي نو د هغې هضمول پکار دي د هغې بربادول نه پکار یا ایها الذین آمنوا ای هغه خلکو چې ایمان هم راوړی دی لا تتخذوا بطانة تاسو منیسئ په سرګوشۍ سره په دوستۍ او په مینه او محبت او په همرازۍ سره من دونکم د خپل ځان نه علاوه نور خلق یعنی د مؤمنانو نه هټ کر نورو خلکو سره دوستی کول هغه منع ده لا یألونکم خبالا دیو اس کمې نه پریدي تاسو ته به نقصان در رسولو کې ودو دیو خوښئ ما هغه څه عنتم چې تاسو په مشقت کې اچئ قد بدت البغضاء په تحقیق سره ښکاره شوی دی د دیو دشمني من افواههم د دیو د خلونه وما تخفي صدورهم او څه چې پټوي د دیو سینې اکبر هغه ډېر لوی دي قد بینا لکم الآیات په تحقیق سره بیان کړي دي موږ تاسو ته خپل آیاتونه ان کنتم تعقلون که چېرې تاسو د عقل نه کار اخلئ ها انتم اولائی تحبونهم خبردار تاسو یې مؤمنانو چې تاسو محبت کوئ د دیو سره ولا یحبونکم لیکن دیو محبت نه کوي ستاسو سره وتؤمنون بالکتاب کلی او تاسو ایمان لرئ په ټولو کتابونو باندې واذا لقوکم کله چې د دیو ملاقات وشي ستاسو سره قالو نو دوی وایي آمنا مونږ ایمان راوړی دی واذا خلو کله چې جدا شي ستاسو نه عزو نو چیچي علیکم په تاسو باندې الانامل ګوتې من الغیظ د غصې د وجې نه قل موتو ته ورته ووایه د الله پیغمبر علیه الصلاة والسلام مړه شئ تاسو بغیظکم په دې خپله غصه باندې ان الله یقینا الله رب العالمین علیم بذات الصدور د سینې په رازونو باندې علیم ذات دی ان تمسسکم که چېرې ورسیږي تاسو ته حسنتن څه دنیاوي فایده تسؤهم نو دیو په هغې باندې خفه کیږي و ان تصبکم او که چېرې ورسیږي تاسو ته سیئتن څه نقصان د خفګان څه خبر راشي یفرحو بها نو دیو په هغې باندې خوشحالیږي و ان تصبروا که چېرې تاسو صبر وکئ وتتقو او د تقوا نه کار واخلئ لا یضرکم کیدهم شیئا نو د دیو هېڅ قسمه فریب سازش هغه تاسو ته تکلیف نشي در رسولی ان الله بما یعملون محیط یقینا الله رب العالمین د دیو په اعمالو باندې احاطه کوونکی ذات دی واخر دعوانا